have, has, had. تاسو سره معلومات شته چې پرې درې واړو کې فرق سره او دې صحیح استعمال څنګه دی نن پرې ویډیو کې زموږ ټارګټ دی چې موږ بس د کو هاز هاف او هډ چې کله دا په یو سنټنس کې راشي دې مطلب څنګه دی او دې صحیح استعمال څنګه کیږي او بل خبر اور کېدار چې یادولو هیڅ ضرورت نشته د ګوټه کولو څه ضرورت نشته ځکه چې دا بس تاسو په خپل اتوماتیکلی یادېږي دسه ټریکس بدر کوم نو کچر تاسو غواړئ چې خپل انګلیش ګرامر ډیر مضبوط کړئ او په دې باندې ځان مکمل پوه کړئ بیا موږ سره اوسئ Most welcome dear friends to our palace, our channel, the UL English, English pe pukhto ki as you can always see right behind me. Akum chyo online English institute de composite manish taso English pe pukhto ki dear paasane sa razda ka ule shi. Aunan pa di video ke zamung target de has, have, had. چې پدې کې څه فرق دی او دا په کوم ځای کې استعمالیږي نو د ټول لمخ کې خود داس د کول پکار دی او په دې باندې ځان پوه کول پکار دی چې has, have, had ته درې وانو ته ویل کیږي auxiliary verb یا helping verb مطلب کته ورته وی auxiliary verb تاسو باورې درې وی یا helping verb د دوان یو مطلب دی او د دې معنی او مطلب دارې چې دا هغه ورب دی چې موږ سره مدد کوي موږ سره مرسته کوي خو اخر په کوم ځای کې موږ سره مرسته کوي دا helping verb یا auxiliary verb په یاد ساته چې موږ سره په دوو ځایونو کې مدد کوي په دوو ځایونو کې را سره مرسته کوي نمبر 1 کله چې موږ په جمله کې په یو سنټنس کې چاته د یو څه مالکانه حق خودل غواړو د مالکانه حق په باره کې خبره کول غواړو یعنی د یو څه ملکیت ورته خودل غواړو چې مطلب زه سلرم د څه مالک یم هغه سلری د څه مالک دی یعنی څه ورسره دی فار ایگزامپل په یو جمله کې مطلب د دکان ذکر راغی د ځمکې ذکر راغی د کور راغی د ګاډي د موبایل چې سم دی نو موږ بیا په جمله کې هیز هیو هډ استعمالو چې موږ ته دا پته ولګیږي موږ نورو خلکو ته وښایو چې د دې څه د دکان ذکر ورکې راغی چې د دکان مالک څوک دی د موبایل ذکر ورکې راغی چې د موبایل مالک څه دی مالک څه نه دی مالک څوک دی اوس راځي چې اوس ایگزامپل ته وګورو چې نورم پې ښه پوه شي فار ایگزامپل اوس دلته تاسو ته په سکرین باندې یو سنټنس ښکاري چې هغه د دوو دکانونو مالک دی یا هغه دوه دکانونه لري نو کله چې دا خبره موږ په انګلیش کې موږ به داسې وایو هی هیز ټو شاپس هی هیز ټو شاپس مطلب یې دا شو چې هغه د دوو دکانونو مالک دی دوه دکانونه لري خیر سټرکچر باره کې موږ لږ وروسته خبره کوو صرف په دې باندې ځان پوه کوي نو دلته چې کوم هیز راغلی دا انډیکیشن کوي د انډیکیشن مطلب دی اشاره کوي د څه طرف ته د مالکانه حق طرف ته د ملکیت طرف ته چې د دکانونو مالک څوک دی نو تاسو ته پته ولګیږي چې د دکانونو مالک دی هی د هی مطلب دی هغه او دا به تاسو پته وي چې هغه څوک دی اوس راځي چې یو بل اگزامپل ته وګورو تاسو ته په سکرین باندې ښکاري چې هغوی یو غټ کور لري یعنی هغوی د یو غټ کور مالکان دي کله چې موږ دغه مالکانه حیثیت په انګلیش کې خودل غواړو موږ بس کوو پرې جمله کې به هیو هیز استعمالو نو په انګلیش کې به موږ داسې وایو دی هیو ا بیګ هاوس دی هیو ا بیګ هاوس مطلب یې دا دی چې هغوی یو غټ کور لري هغوی د یو غټ کور مالکان دي نو ویل د موږ ته دا مالکانه حق وښودو موږ ته ملکیت وښودو هیو هی موږ ته دا ویل چې د دې کور مالکان دی دي د دې مطلب دی هغوی او دا به تاسو ته ډېره ښه پته وي چې هغوی څوک دي نو زه امید کوم چې په دې باندې به تاسو پوه شوستئ اوس راځي چې د دې دویم نمبر استعمال هم زده کړو چې په دویم کوم ځای دی چې په هغې کې موږ سره دا مدد کوي موږ سره مرسته کوي نو دا هم ځان سره همیشه په یاد ساتئ چې دا موږ سره په پرفیکټ ټینس کې هم مرسته کوي یعنی په پریزنٹ پرفیکټ ټینس کې هم په پاست پرفیکټ ټینس کې هم کچر تاسو ته پریزنٹ پرفیکټ ټینس نظر زی نو پریزنٹ پرفیکټ ټینس باندې موږ الریډی ویډیو جوړ کړل تاسو به پاسانه سره زموږ په چینل باندې پیدا کې کچر تاسو پلی لیست تلاش شي په پلی لیست کې انګلیش ټینسز ان پښتو ډیر ټینسونه اپلوډ کړی دي او پاس پرفیکټ ټینس لري پاغه باندې هم ډیر زر په ورځ دوه کې ویډیو جوړ شي اپلوډ به کیو خو خیر په دې ویډیو کې به هم تاسو کنسپشن تاسو ذهن په دې باندې کولاو شي نو پریزنٹ پرفیکټ ټینس موږ د ها کارونو لپاره استعمالو کوم چې په موجوده وخت کې مکمل شي سر ته ورسیږي او پاس پرفیکټ ټینس د ها کارونو لپاره استعمالیږي پاس پرفیکټ ټینس د ها کارونو طرف ته اشاره کوي چې هغه په پاسټ کې یعنی په تیر شوی وخت کې مکمل شوی او سر ته رسیدلی وي او موجوده وخت سره یې څه تعلق هیڅ اړیکه نه وي نو په موجوده وخت کې چې کوم کار مکمل شي دا غیر لپاره موږ په جمله کې یا هیز استعمالو یا هیب استعمالو خو چې په تیر شي وخت کې کوم کار مکمل شي وي موجوده وخت سره څه تعلق نه نو په جمله کې بیا موږ استعمالو هیډ لکه فار ایگزامپل دلته اوس په سکرین باندې تاسو ته یو سنټنس یو جمله ښکاري چې سهیل روټۍ خوړلې ده په موجوده وخت کې دا کار سر ته رسیدلی دی مکمل شوی دی نو کله چې موږ د دې په باره کې په انګلیش کې خبرې کوو موږ به یا هیب استعمالو یا به هیز استعمالو نو موږ په انګلیش کې دا داسې وایو سهیل هیز ایټن د میل یعنی سهیل روټۍ خوړلې ده
سهيل هاز ايتن دي ميل نو دلته دا هاز چې راغلی دا د مالکانه حق طرف ته اشاره نه کوي نه د ملکیت طرف ته اشاره کوي بلکې دا اشاره کوي د پریزنت پرفیکټ ټینس طرف ته چې ګینې روټۍ چې خوړل شوې ده دا په موجوده وخت کې خوړل شوې ده سر ته رسېدلې ده دا کار مکمل شوی دی اوس یو بل اگزامپل هم تاسو ته ښکاري او هغه دی چې ما اردرول ډرامه کتلې ده نو مطلب یې دا چې په موجوده وخت کې دا کار سر ته رسېدلی دی کله چې موږ د دې په باره کې په انګلیش کې خبرې کوو بیا به موږ داسې وایو آی هیب واچډ ارترول ډراما آی هیب واچډ ارترول ډراما نو د دې مطلب دا دی چې ما ارترول ډراما کتلې ده دا کار مکمل شوی دی سر ته رسېدلی دی نو په دې کې چې هیب راغلی دا انډیکیشن کوي اشاره کوي د څه طرف ته چې دا پریزنت پرفیکټ ټینس دی په موجوده وخت کې دا کار سر ته رسېدلی دی نو اوس زما پوره یقین دی چې په دې باندې به تاسو مکمل او بیخي به پوه شي وستئ چې کله په جمله کې هیز هیو هیډ راشي نو دا موږ ته د یو څه مالکانه حق ښیي موږ ته د یو څه ملکیت ښیي په دویم نمبر باندې دا موږ ته د پرفیکټ ټینس طرف ته هم اشاره کوي یعنې موږ ته د پریزنت پرفیکټ ټینس په باره کې هم معلومات راکوي د پاست پرفیکټ ټینس په باره کې راته هم معلومات راکوي چې آیا یو کار مکمل شوی دی او که نه دا خو د دې دوه استعمال وو خو ګوره موږ دا بیخي زده نه کړل چې هیب په کوم ځای کې استعمالیږي مطلب د هی شي اټ نه بعد استعمالیږي د آی د وی نه بعد استعمالیږي همدغه رنګې موږ د هیز استعمال هم زده کړل او د دې نه ډیر ضروري موږ د هیډ په باره کې خو موږ یو اگزامپل هم ونه کتو نو په دې باندې به زه تاسو صرف او صرف د یو اگزامپل په ذریعه باندې پوه کوم چې کله به هم درنه نه هیریږي او ډیر په اسانۍ سره به پوه شي نو د ټول نه مخکې به دلته موږ دا زده کړو چې کله په یو جمله کې هی شي اټ راشي یا ورکی سنگولر سبجیکٹ راشی مطلب د یو سه بار کې ورکی خبر وشي ک انسان کې حیوان کې هر سید اما تاسو ته بار بار ویل دي نو په جمع کې موږ استعمالو هیز لکه هی هیز شی هیز اٹ هیز احمد هیز تاسو سنوم دي اغه نوم کو بیا هیز او کله هم چې په یو جمله کې آی دی یو وی راشي یعنی پلورل سبجیکټ ورکه راشي د دوا یا د دوا نه د زیاتو سره باره کې ورکه خبر وشي که انسان کې حیوان کې هر څه خو چې پلورل سبجیکټ دی نو دا هغه پلورل سبجیکټ نه بعد به موږ استعمالو هیو لکه آی هیو دی هیو یو هیو احمد ان علی هیو وغیرہ او په دریم نمبر باندې هیډ هیډ په کوم ځای کې استعمالیږي هیډ استعمالیږي د پلورل او سنگولر سبجیکټ د دواړو نه یعنی کله هم چې په جمله کې که سنگولر سبجیکټ راشي که پلورل راشي مطلب د یو څه باره کې خبر وشي د لسو څه باره کې خبر وشي بس ته صرف هیډ استعمالوه آی هیډ هی هیډ شی هیډ یو هیډ او ستا چې سنوم دی هغه نوم کو بیا هیډ چې هر سی بس هیډ ګران کتونکو دې سره به تاسو واقعي ډیر حیران شي چې د ویډیو اصل حصہ اصل پاڑ خو اوس شروع شو پر ویډیو کې تاسو سمو کتل او سم زده کړل دا غي جادو او دا غیر کمال پته به تاسو ته اوس لګي اوس په میدان به پته لګي نو کچره تاسو ته یاد وي سر پوسټر 15 منټه مخکې ما تاسو ته ویل چې دا موږ سره په دوو ځایونو کې مدد کوي په دوو ځایونو کې را سره مرسته کوي نمبر 1 کله چې موږ چاته په یو جمله کې د یو سم مالکانه حق خو دل غواړو د ملکیت په باره کې خبره کول غواړو چې په دې جمله کې سره غلي دي د دې مالک زیم کته قبل نه او قبل نه دا خو صحیح شو نو اوس دا اوس په سکرین باندې یو جمله ښکاري چې په هغه کې د مالکانه حق په باره کې خبره شوې ده چې ما سره یو موبایل دی زه د موبایل مالک یم نو اوس دا جمله موږ انګلیش ته څنګه ترانسلیټ کوو تاسو په دشته چې دا جمله موږ انګلیش ته څنګه ترانسلیټ کوو نو د دې خو ډیره زیات اسانه طریقه ده د ټول نمخ کې به ته سبجیکټ پیدا کی سبجیکټ ول کی کار کوون کی ته او دا ماته اوس ډیر ویل دي هغه څوک څوک چې کار کوي او کله چې ته سبجیکټ پیدا کول غواړي نو دا جمله ځان سره یو ځل ته وایا ما سره یو موبایل لې بیا ورته ځان نه دا پوښتنه کی چې چا سره یو موبایل لې تا ته به جواب مېرو شي چې ما سره یو موبایل لې تا سره نشتا آی د آی مطلب دی زه نو صحیح ده آی خو اوشو ما تاسو دا میلو چې د آی نه بعد صحیح استعمالیږي د آی نه بعد استعمالیږي هیز بیخی غلط و مکمل غلط هیز نه استعمالیږي د آی نه بعد همیشه استعمالیږي هیو آی هیو او بیا یو موبایل ته سوال کیږي ا سمارټ فون آی هیو ا سمارټ فون یعنی ما سره یو موبایل دی زر یو موبایل مالک یم په موجوده وخت کې ما سره یو موبایل دی خو که ته چېرته داسې ویل غواړې چې ما سره یو موبایل او زه موبایل مالک نه یم غلو رانه واغسو رانه ورک شو سین رانه یوړو نیر رانه یوړو مخکې د موبایل مالک اوم خو اوس نه یم نو په دغه ځای کې به تاسو زده کوئ د هیډ استعمال تاسو به د هیډ د استعمال په باره کې پته هم ولګي د دې نه هیب راواله لرې غورځوا د هیب په زمانو لګه او هیډ آی هیډ ا سمارټ فون نو مطلب یې دا چې زه د یو موبایل مالک اوم مخکې اوم اوس نه یم نو لاول تاسو ویل آی هیو ا سمارټ فون ما سره موبایل زره موبایل مالک یم اوس او کچره ته چې مخ کیوم بیا به هېډو لګي
I had a smartphone. زه مخکې د یو موبایل مالک وم. نو هب او هیز موږ ته په موجوده وخت کې د یو څه د ملکیت په باره کې وایي چې په موجوده وخت کې څوک د څه مالکان دي. چې کله ورکې موږ هیډ ولګوو نو مطلب یې دا دی چې دا په تیر وخت کې لس کاله مخکې پنځه کاله مخکې یا سل کاله مخکې د یو څه مالک وو اوس نه دی. اوس یو بل اگزامپل بورکیږم خو به نه بورکیږم خو بس ځکه چې ډېره زیاته ګرمي ده بل پکې هم نشي لګولی که چېرته پکې ولګوم نو بیا به آواز ډېر تکلیف به تاسو ته. نو موږ سره یو بل اگزامپل دی هغه سره یو گاڑی دی یعنی هغه سره یو موټر دی هغه د یو موټر مالک دی نو په دغه جمله کې مالکانه حق ښودل شوی دی. نو دا جمله چې موږ انګلیش ته ټرانسلیټ کوو اسانه طریقه دی سبجیکټ به پیدا کړي سبجیکټ پیدا کړي د ځان سره به دا سنټینس وي هغه سره یو موټر دی چا سره یو موټر دی تا ته به جواب ملو شي هغه سره نو هغه یو هلک هم کیدلی یو سړی هم کیدلی شي او د هغه دپاره په انګلیش کې استعمالیږي شي شی نو هی نو دلته به هی ولګي هی او شو اوس د هی نه بعد به موږ څه استعمالو هیز بیخي صحیح بالکل د هی نه بعد به موږ استعمالو هیز هی هیز بیا یو موټر ته څه ویل کیږي اکار هی هیز اکار مطلب یې دا دی چې په دې سنټینس کې کار راغلی گاڑی د دې مالک څوک دی د دې مالک هی دی د هی مطلب دی هغه هغه د دې گاڑی مالک دی اوس په موجوده وخت کې دا راته پته شته چې ته به داسې څنګه وایې چې په تیر وخت کې هغه د یو گاڑی مالک او مخکې هغه سره یو گاڑی او مخکې هغه یو گاڑی لرو خو اوس ورسره نشته نو د دې اسانه طریقه ده هیب ته راواله په الماری کې کیرا او هیډ ورکې ولګوه هی هیډ ا کار هغه غریب سره مخکې یو گاڑی د یو گاڑی مالک او اوس ورسره نشته هی هیډ ا کار مخکې هغه سره یو گاڑی و هی هیز ا کار اوس د گاڑی مالک دی اوس ورسره گاڑی دی تاسو سره گاڑی شته په کمنټ سیکشن کې ماته خامخه ووایئ اوس یو بل اگزامپل دریم اگزامپل او د دې اگزامپل نه بعد به بیا موږ د ټینسونو باره کې هم خبرې کوو چې مطلب هیز هیو هیډ دا په ټینسونو کې څنګه استعمالیږي. نو اگزامپل تاسو ته ښکاري چې د هغوی یو ښکلی بیټک دی بیټک یو ښکلی لفظ به تاسو زده کړئ. نو د ټول نه مخکې به څه لګیږي د ټول نه مخکې به سبجیکټ لګیږي سبجیکټ پیدا کړي ځان نه پوښتنو کې چې د چا ښه بیټک دی تا ته ملاو شي د هغوی هغوی دوم کیدلی شي دریم کیدلی شي او د هغوی لپاره په انګلیش کې استعمالیږي دی او د دې نه بعد به ته صحیح استعمالیې د دې نه بعد به ته لګې هیو دے هیو سنټینس پرفیکټ صحیح شو اوس د هیو نه بعد به ته استعمالیې مطلب یو ښکلی بیټک نو ښکلی بیټک ته څه ویل کیږي ا بیوټیفل او بیټک ته بیا ویل کیږي چیمبر دے هیو ا بیوټیفل چیمبر نو مطلب یې دا دی چې د هغوی یو ښکلی بیټک دی هغوی په موجوده وخت کې د یو ښکلی بیټک مالکان دي هغوی په موجوده وخت کې یو ښکلی بیټک لري خو که چېرته ته داسې ویل غواړئ چې مطلب مخکې د هغوی بیټکو یا ښکلی بیټکو خو مړه اوس خپل کور هم نشته اوس سم نشته دی نو د هیب په ځای باندې به هیډ ولګي بس همدغه یو هیډ استعمالیږي په د تیر شوي وخت دپاره دے هیډ ا بیوټیفل چیمبر چیمبر د هغوی یو ښکلی بیټکو اوس نشته نو که په موجوده وخت کې مالکانه حق ښودل غواړي څه به لګې هیو هیز خو که ته چېرته داسې ویل غواړئ چې یو څوک مالک په تیر شوي وخت کې په تیر شوي وخت کې څه لرل اوس ورسره نشه بیا ورته لګې هیډ یو کار خو کوئ لاندې په کمنټ سیکشن کې ماته خامخه ووایئ چې مخکې تاسو څه لرل مخکې تاسو د څه مالکان وای اوس د څه مالکان استئ مهرباني وکړئ ماته خامخه ووایئ اوس نمبر دی د دې استعمال به موږ په ټینسونو کې زده کوو په پریزنت پرفیکټ ټینس کې او په پاست پرفیکټ ټینس کې نو دلته موږ سره یو سنټینس دی ما روټۍ خوړلې ده یعنی دا کار مکمل شوی دی سر ته ورسېدو روټۍ مې خوړه بس دا کار مکمل شو نو ټول نه مخکې بلېږي سبجیکټ نو ټول نه مخکې بلېږي آی د آی نه بعد به بیا موږ څه استعمالوو هیو آی هیو بیا د خوړلو دپاره استعمالیږي ایټن آی هیو ایټن یعنی د هیو نه بعد به همیشه د ورب ترډ فارم لګي آی هیو ایټن بیا روټۍ ته څه ویل کیږي د میل آی هیو ایټن د میل ما روټۍ خوړلې ده صحیح شو مطلب دا چې ما روټۍ خوړلې ده خو که ته چېرته داسې ویل غواړې چې ما روټۍ خوړلې وه نو هیب به لرې کړي او هیډ به ولګې آی هیډ ایټن د میل ما روټۍ خوړلې وه اوس یو بل اگزامپل ته وګورئ هغه مونځ کړی دی نو د هغه لپاره په انګلیش کې استعمالیږي هی او هی سنگولر دی او د سنگولر نه بعد بیا موږ استعمالو هیز هی هیز بیا مونځ ادا کولو دپاره استعمالیږي آفرډ هی هیز آفرډ بیا د پریر هی هیز آفرډ د پریر هغه مونځ کړی دی خو که ته چېرته داسې ویل غواړې چې هغه مونځ کړی و بیا به د هیز په زمانه هیډ لګیږي هی هیډ آفرډ د پریر هغه مونځ کړی و هی هیز آفرډ د پریر هغه مونځ کړی دی هی هیډ آفرډ د پریر هغه مونځ کړی و نو هیز کړی دی هیډ کړی او
اوس نمبر شو دیو بل ایگزامپل او بس یو ایگزامپل نیم ته نور ګورو او دینه با چټی کو ځکه چې تاسو ښکاری ډیره زیاته ګرمی ده او ایگزامپل تاسو په سکرین باندې ښکاری شافهد یو کې تتللې ده نو دا سنټنس موږ انګلیش ته ترانسلیټ کوو چې په انګلیش کې وایو د ټول نمبر کې سبجیکټ څوک یو کې تللې ده تاسو ته جواب ملو شي سنټنس برته پخپل وی چې شافهد یو کې تللې ده نو شافهد ورکی سبجیکټ ده شافهد ورکی کارکون کړي شافهد او شو اوس د شافهد نه بعد به موږ سې استعمالو موږ به استعمالو هاف H A V E مکمل غلط بیخی غلط ځکه چې شافهد یو سنگولر سبجیکټ ده او د شافهد نه بعد موږ هاب نشو استعمالولې موږ به استعمالو هاز شافهد هاز تللو تسول کیږي گو گو فرست فارم ده went second form they gone third form they nil tamunga ulagu gone shafad has gone ada khabaram paya chate chi kalam has have had rashi pe jumla ki nil dena baad bad verb hamesha dream halat istemal ki har ye verb dre halat nu wi first second third nil dena baad ba hamesha the verb dream form istemal ki dream halat be istemal ki shafad has gone chard tale uk ta shafad has gone to uk shafad uk ta le le de اوس هم په یو کې کې دی خو که ته چېرته داسې ویل غواړې چې شافهد یو کې ته تللی و اوس کور کې دی خو بس یو کې ته تللی و بیا به داسې وایې شافهد هیډ ګان ټو یو کې هیز به لرې کې هیډ به ولګېږي شافهد هیډ ګان ټو یو کې شافهد یو کې ته تللی و مخکې تللی و لس کاله مخکې تللی و درې سوه کاله مخکې تللی و چې هر کله بس مخکې تللی و چې هیز ورکې راغی نو تللی دی اوس هم په یو کې کې دی خو چې هیډ ورکې راغی نو مطلب دی چې تللی و هیز للے دے ہیڈ للے او ما غسر د مخ کنه خبره کړي تاسو په سکرین باندې ښکاری چې ما غسر د مخ کنه خبره کړي دا آی ہیو آلریڈی ٹاک ٹو ہیم آی ہیو آلریڈی ٹاک ٹو ہیم مطلب دا چې ما غسر د مخ کنه خبره کړي دا ما غسر د مخ کنه خبره خلاصه کړي دا اوس بری کې سن کیږي او کته چر د سی غواړي چې د سی وایل غواړي چې ما غسر د مخ کنه خبره کړي وا ہیب لری کا وی غور زواته ہیڈ ورکې ولګوا I had already talked to him. نور با اومغه جمله اومغه سنټنس ته بس صرف the have او the has بدلون ورکه وکا او the had him. نو I had already talked to him. مطلب دا چې ما غو سره د مخ کې خبره کړې و. I have already talked to him. ما غو سره د مخ کې خبره کړې. او بیا I had already talked to him. ما غو سره د مخ کې خبره کړې و. have کړې دا. had کړې و. پوه شوې پې اخیری اگزامپل او دې اگزامپل نه بعد بس بیکونه واخلې او چوټي کړي او هغه اگزامپل هم تاسو په سکرین باندې ښکار چې هغه به لا غستې را نو دے هاف ټیکن د ریونج دے هاف ټیکن د ریونج مطلب دا چې هغه به لا غستې را هاف ورکه راغې نو اشاره کوي موجوده وخت طرف ته چې بس په موجوده وخت کې هغه به لا غستې دا خو کته چرته د سی ور غوړ چې هغه به لا غستې وا نو سبکه ته به هاف په زمانه هډ ولګې تاسو خو پته را They had already taken the revenge. Revenge will ki badle ta aur taken chikim de da take third form de. No they had taken the revenge. Agui badla agasti wa. They have taken the revenge. Pada ko jumla ki mung the dena bad have istemalu has ne istemali ki. Zikar chhi they plural subject the. Aur matlab idara chhi agui badla agasti da. The dena bad they had taken the revenge. Agui badla agasti wa. گران کتر کو زما پوری کینه چې بری مر بتا سو مکمل پوښی وستې خو کر دین بالم تاسو په ذهن کې څه قسم سوال وي څه قسم پوښتنه وي د چینل باره کې د ویډیو باره کې د هاف هاز هډ په باره کې تاسو په نی پوښی وستې ذهن په نی کول شو چې هر څه خبرې لانه به کوم سټیشن کې ماته وي او زبا ان شاء الله پوره پوره کوشش کوم چې تاسو په دغه ټیم جواب درکم او بل خبر ادا کې چر تاسو په اکټیو پیسو وایس کې په ډایرک ان ډایرک یا بل څه کیسه مشکل وینو ولې په کمنټ سیکشن کې مونږ ته نه وای مونږ ته وای او مونږ په غوړې باندې ویډیو جوړ کو او تاسو مسله به حل شي بس که چرته ویډیو ته لایک نیو ور کړی لایک بالکل فری دی کله چې تاسو ویډیو ته لایک ور کړی دا مونږ ته ډیر حوصله راکوي او مونږ بیا بل ویډیو خامخا جوړو که کولای شي ویډیو د نور سره هم شیر کوئ نور خلکو ته هم وایې دې په اړه کې هغه دې هم فائدہ رسی تاسو هم ثواب کیږي په اخر کې بس د ځان ډېر ډېر خیال ساته ان شاء الله سی یو نیکسټ ټایم وذ ان انادر ویډیو انټل ټیک کیر اینڈ ګډ بای